جماعت اسلامی پاکستان او د جماعت اسلامی پاکستان امیر جناب حافظ نعیم الرحمن سے پټول پاکستان کې د عوامو د رابطي او مهم شروع کړی دی او کار خبردار چې د عوامو سره ماس کنټیکټ او د عوامو سره رابطه ساتي نو کله به جلسه یې کله به جلوس یې کله به مظاهره یې تاسو ولیدو چې زمونږ پنډۍ کې ډېره لویه درنه وه اسلام آباد کې او د هغې درسته بیا په هر یو صبح هډ بارډر کې ډېره لویه جلسه وشوله او د هغې وروسته چونکې دا مسلسل یو حرکت دی نو جماعت اسلامي د عوامو سره د ځوانانو سره د ولس سره د کلوز او د نږدې رابطې لپاره د ممبر سازۍ مهم آغاز کړی دی. هغه ممبر سازۍ مهم کې بنیادي مقصد دا دی چې زه په پاکستان کې د جماعت اسلامي ملګرتیا په دې وجه باندې کوم چې جماعت اسلامي په پاکستان کې د اسلام خبره کوي، د بدامنۍ خلاف خبره کوي، د مهنګایۍ خلاف خبره کوي او دا کوم په دې ټول پاکستان کې چې د بجلۍ کومې کارخانې دي آی بی پی سی ورته وایي چې هغه بجلی نه جوړوي خو په دې قوم باندې یو ګراني ده، یو مهنګایي ده، د هغې خلاف او دلته چې کومه ټوله او کوم خاندانونه مسلط دي په دې ولس باندې او دلته خلکو د ذاتي کرسۍ دپاره جنګونه شروع کړي دي، د سیاسي جماعتونو او د قوم مسایل شاده کړي دي. په دې کې دي چې بس ما ممبري ګټلې ده او ما صوبه ګټلې ده او ما مرکز ګټلې دی، نو دا خپله کرسۍ خو مضبوطوي خو د عوامو حقوق عوامو له خپل حق نه ورکوي. نو دا چونکې زمونږ د عوامو حق دو تحریک دی چې عوامو له خپل حق ورکوي، خو هغه د امن حق دی، خو هغه د تعلیم حق دی، خو هغه د صحت حق دی، خو هغه د روزګار حق دی، خو هغه ارزانی ده. دا ټول د عوامو حقوق دی او دغه د عوامو حقوقو دپاره جماعت اسلامي په ټول پاکستان کې د 1 ستمبر نه تر روان 7 اکتوبر پورې دا مهم په ټول پاکستان کې رواني. ټول پاکستان کې به 500 لک خلک انشاءالله دا به د جماعت اسلامي منګه ممبران جوړو، هغه به د کالجونو، د سکولونو، د یونیورسټیانو، د بازارونو مزدوران، سټوډنټس او دغه رنګ سیاسي ورکرز، دکانداران، تاجران، ریوډو والا دا ټول خلک به انشاءالله د جماعت اسلامي ممبران جوړو. دغه زمونږ آغاز دی او انشاءالله نن زمونږ دلته خار بازار کې، لغړی بازار کې، برنګ کې او په ارنګ کې، په پوشت کې او دغه رنګ تنګي بازار کې دا زمونږ کې بونه لګېدلي. سبا به انشاءالله زمونږ یو ډېر لوی کیمپ دا اناجګیر بازار کې لګېدې تر سره دا کوم چې زمونږ ممبر سازي مهم دی، ممبرشپ مهم دی، دا به در روان 7 اکتوبر پورې کلو کې، بازارونو کې، جماعتونو کې به انشاءالله زمونږ کارکنان، زمونږ ورکرس دا مهم به انشاءالله چلی او په دې کې به قوم موږ ځان سره په دې مطالبه وکړي چې هغه په دې وطن کې امن وي، په دې وطن کې رسانی، په دې وطن کې تعلیم مفتی او د صحت او د علاج سہولتونو ادارې لپاره موږ نن دا کیمپ لګولی دی. ستاسو ډېره مهرباني، شکریہ ادا کوم.